نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی دا اللہ رحم پا بندگانو دا مور دا رحم نا پا بچی زیاد تے یو سفر کی یو خدا دا اور بلائی معشوم بچی اے پا دا غیق کے دے نو چھے اور کل لمبا تیزے کی اب بچی دا سراتاو کی نو چھے دا اور لمبا غلیشی نو بیادا بچی سم کی دیکھے نبی علیہ السلام مبارک پولی دا رامن دیکھ لے وی دا اللہ رسولہ تاسو فرمائی لی دی که دا مور پا بچی سمر رحم دی دا اللہ دا بندگانو باندی رحم اغینا زیاد تی وی او ماوی لی دی وی خانو زخو با دا اخپل بچی اورتاو نگردوم اللہ دا اخپل بندگان ولی اورتا گردو یرا مزیدار سوال دی کنه دی ناشنا تا پوست دی کنه زبا خود اخپل بچی اورتاو نگردوم اللہ با سنگ پل بند بیا اورتا گردوی وی دا رسول اللہ مبارک سرگو نا اوخ کیو بیده سوائی وی اللہ اورتا نغردی مگر سوک بغردی المارد المتمرد علی اللہ کہ دا اللہ مقابلہ کی سرکشی گئی اللہ تا زاننے گئی اللہ تا بڑے وی سرکشی گئی دا اللہ مقابلہ کی دا سپیر سرکشی دا اللہ سر مقابلہ کولی شی نشی کولی رحمت بید اللہ نبل چانا گوختی شی جواب رائے کا نا بیماری دی بید اللہ نبل سرک جوڑو لی شی نا بچی بید اللہ نبل سرک در کولی شی نا نو چھے ارسو اللہ کی تا اللہ تا محتاج ہے نو اللہ سے مقابلی ولی کے اللہ نا بغیر بلچہ تا سجدی ولی کے اللہ نا بغیر بلچہ نبی اغوالی ولی اللہ تا ولی رجوع بیانے کے سرکش انسان سپیرس سڑی بدا اللہ دا رحمت نباری نو یو بابا جی بدا من خبر اکولا وی دا بڑیر سپیری چھے ال تا پیوازو شی چھے پلان کے دے جہنم تروان شی وی ٹول پیغمبران بے ووری دا پیغمبران مرگری بے ووری طول مخلوق بے ووری او ادویم سپیرہ باغ انسانی حدیث شریف کے راضی ویدے انسان چکل پیدا شی نو ابلیس یو اقبل بچی ور پسی کی قرین ور توائی دو پسی او لگئی چستا ڈیوٹی بدائی چی تب دس رشپا و رضی دن بجدا کے گنا چی دے جہنم تا گزار کے دے خراب کے بس نور دین علاوہ نور لکھ کر انسان پسی لے گی خدا یو دا پسی دا پیدائش نتر مرگ پوری لگی دلی دنہ نجدہ کی گی دنہ یو دیوی بس دنہ نجدہ کی گی نا کلکہ دا اللہ نم بانگوی لیشی تختی بگنی بیاور ترازی نو حدیث پاک کی رازی چھے کلک دا انسان جہنم تو غردی گی اللہ دیم خساتی نو اکم چھے دا قرین شیطان مرگر رے اب او سر پیاو زولنے پیکڑے اتکڑے اتڑیو جہنم تو بے غردی اب او سر اللہ سنے او دے تللی ادھا ان بابا جی باوے وی دا جہنم صدا خپللوی مصیبت اللہ رد مساتی وی دا دیر لوی رسوائی دا چی سڑی دا شیطان سر اللہ سپلاس تللیو جہنم تو غرزی گی دا غٹ رسوائی دا اللہ دے مساتی خبر امیرونو دے پورے کولا چی قیامت پر اس پدا سڑی بیلانو شی چی فلان کی دا فلان کی دیر جہنم تروان شی چی جہنم تروان شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبران طول با والاڑی گورے دیکھ با اللہ آوازو کی دا بندرہو گردوے واپس سو چل لے یو نیکی پاتے دا نو اللہ نا نیکی یریگی نا گورے و اللہ دا دیکھ پل نم قدر خی راوی گردوے رشدی بیرہو گردے وہاں دا والد نیکی دے لگا اندستامم سر پاتے وا دا واخل چی نیکی دے دوبارہو تلی دا با پکی در توا چے رب ما هذه البطاقه دا پوٹے کاغذ سے شیرے دا خود بیا بوس پا ما اعلان کیگی چی فلان کی دی جہنم تزی یو دا الخور اسوا شما بیا بر اسوا کیگم اللہ بس چی صرف اصلا دے کڑی دا اگر ٹک دا خو بیا میں مر اسوا کوا نا لا ظلم لیاو نن ظلم نشتا پوٹی نیکی دی پاتے دا دا در نبیا تلو بیا بے را واپس کی چی را واپس ہی کی اگر نیکی بورلا اب پوٹے کاغذ اگا دنیکی چابلی کی واد چاہی اگا یو دفتر والا او یو کم سل دفتر دا گناہ ببل چابلی کی واد چاہی چی طلب آنجی او تلیس بے نیکی درانی سے گناہ بیس بکشی مخی دا جہنم اعلان شوی ہو اس بدا جنت اعلانو شی فلان کی دا جنت تز سڑے با پچگو شی اللہ دا خو پا مار جہاں مصیبت دا بچ شما اللہ دا سو دا پوٹی کاغذ دا سو دا چیزا ما دا نیکی پ او زمان پی دا جہنم نبچ شم او زمان کشتے پی پوری وطلا دا سشے ہو اللہ باوی دا زمان نم دے نم سشے دے دا اللہ نم دے زمان دا نم پا مقابلہ کی دا دنیا چی سمر موزونی و زندار سیزو ندے گا حس طاقت نلری رونو مالو چو چی سمر دیری
حجم سمره دی ډیر دی وزن می کم دی کنه دی درونواله کم دی او حجم ډیر دی او اوس پنه پارا او سره او سپین پټه غون دی وسونه وزن داری دا د الله د نوم مثال اوس بته پر اله کې وې چې دا خبر اخلاص شوا بس د الله نوم به وېب کنه نو می مستاجت شتا نو می رجوع تاجت شتا او نه د ګناه نه پرهیز تاجت شتا ځکه دا الله نوم وزن دار دی نو گناهونه بم کوما او دا الله نوم بویم رولو مثال در کوم داکتر تا چی او سالی لارش او دا بلد پریشری بلد پریشر او داکتر ور تا نسخه دی که دا بلد پریشر مخصوص گوله دی مخصوص دویات دی کن اگر داکتر اولی که چی داستا علاج دی دا گوله بخام اخا خوری دا 20 میلی گرام دا تیس تا و چالیس تا و دا بسار خوری ما خام یو تیم یا دو تیم اور تور کی دا جی دا بلد پریشر نسخه دا ڈاکٹر صاحب وی چی امریکا برطانیہ کے دینا خی علاج دا بلڈ پریشر بل نشتا دی سر بلڈ پریشر کنٹرول بھئی کنٹرول او دا سڑی چی کور تلار شی دا خوی چی دا بلڈ پریشر نسخہ میو منتا او بلڈ پریشر بھئی سر کنٹرولی بی بی ور تا ڈوڑای روڑی پکی مال گنی چولی خدای دی بی خوبا سر بی مال گی روڑایم پکی چار روستی دا روڑا مال گا یہ سڑی بلڈ پریشر دے دی نجی نسخہ می منتے دا ڈاکٹر صاحب نسخہ را کڑے دا کن اگر دا نر بچی لگیا دے مال گا مخوری غوله مخوری او چې کم سیزونه بلډ پریشر وچته یا غار سے استعمالی اس پر از نه کوي او ډاکټر سے ورته باز سیزونه کولو چې د نسخې سره به دا شی خوري دا به خوري دا به خوري ام پرې خودل سوره دې پسې چې قتل نو مقبره ته روان کړو اوس دا کاکا قمقل لیکو خيار دی رونو قمقل لیکنه دا نسخه د بلډ پریشر دا دا به بلډ پریشر کنټرول ساتي او دې سره به د بازي سیزونه پرېزم کوي او بعضی سیزونه بور سر استعماله هم پریز بکه که پریز دیو نو که دا بعضی سیزونه نا نو ٹک تا چی دا علاج دا بلد پریشر دی وال دا تا نور گند سیزونه راوستل که نا اقا بیا دا نور سیزونه دی راوستل اقا دا دی نسخه سر زید دی زیده اقا او را او بیا او زیکول شی نا بعضی سیزونه بخوری دی سر با داشی خوری چی طاقت دی برابری دا با سر خوری دا با سر خوری ادی و سر استعمال نکلل دقا رنگی دا اللہ دا نوم سر بازی سیزون ٹک ندی اب او سر پریز دا غی نکول غواڑی چی اگر دا حرام و مکروحات سیزون ندی او بازی سیزون با سر استعمال ہے لکا منس شو روجہ شو دا عبادات شو نو دا اللہ نوم بے شک دا جنت کنجی دا یو تابعی دے لوی جلیل القدر تابعی وحب رحمه اللہ اگر نچا تپوسو کو وی دا اللہ نوم دا جنت کنجی دا کندا وی بے شک دا نوی بیا نور سیزون دا پا کسی ضرورت تے ویدا سی کنجی را تاو خواهی چی غاخی پگی نی که یو کنجی وی او اگه که غاخی نی جرنده وربانی کلاوی گی نکلاوی گی نو دا دی کنجی دا پار دا اللہ نوم دی دا پار غاخی پا کار دی غاخی اگه دی چی اللہ والا مقرر کردی دی ام دا اللہ نوم دے بارشه نده ام دا اللہ یاد دے بارشه نده چی اگه دا عبادات دی او دا بازی سیزونو نبا ساتی دا اللہ دا نوم دی دا پریز باور که عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ دیر لوے بزرگ تیر شوے دے دا حدیث اور دیر لوے استاس تیر شوے دے دا حدیث استاس لوے بزرگ ولی اللہ دا زمانے زمان دا طریقت پا دے بزرگانو کے انم شامل لے او دا من دا دے محدثین چی سمر دی تر امام بخاری و امام ترمیزی و دا امام نسائی چی سمر دی دا دی طول استاس دے دا حدیث لوے امام دے لوے امام او بزرگا ہستی تیر شوے دا بات کی بینے نا پیدا دے وقت کم دے اگر تعریف در تنوے شکل ملکی کی کنا کٹ کے پروتن شاگردان تے گیر جا پیر دی نا اگر شاگردان تو ہی دا سو کے موجت کے پیدا زمکہ میں سم لوے حضرت والے ری بس گورا زمان حکم دے زمان در دے اب اوچت کے بسترہ مسترہ بلے رکے پیدا خورو بما چوے پیدا زمکہ میں سم لوے شاگردان حیران دی چی حضرت بخور سگمون سملو بسترین او چت پو او دی وقت کرا دی غریب اغا نزع حالتا دزن قدن حالت تقریبا شورو دی وقت کدی سگمون موجود کو بخور واچو وی گور زمان حکم دی فورا موچت کے نوچت ایکا نو بخورو باندے واچو نو جی بخور کلا واچو نو دا خپل گیر واقعی دا سپین گیر او دی خورو سر پیوست کلا او دا خپل مخی پا دا خورو کی خودا اللہ یا اللہ اے پروردگارا اس را سر نشتا خالی لا سنوالیم خالی لا سنوالا پروردگارا زمان اللہ
دغه سپین ډکی درته دروړم که د دې لحاظ وکړې زما د دې سپینو ډکو لحاظ وکړه د سپینو ګیرو لحاظ وکړه هغه دې خورو پورې مږي او آواز کوي الله دغه حالت کې د عبدالله ابن مبارک نه ساختلې ده الله دې خدای دې زمونږ د الله دا نوم او دا لا اله الا الله نوم دا اخیری وګرځئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا چاچی اخیری پجبا دا کلمه رالا چه لا اله الا الله دخل الجنه دا دا اللہ میربانی دا کن دا اللہ رحم دے اللہ کلک الاخفر رحم دا قانون نبالاتر استعمال کی دیکھ نور تاویلات مکوا دخل الجنه اللہ با جنت تداخل کی لکه یو سړی د پانسی حکم پر رسی خاتل دے سپریم کورٹ مورتا پیل مسترد کر بیا صدر تر رحم درخواست لرش صدر سره دا یو دغه شته یو اختیار شته دی چې هغه بغیر د څه قانون نه بالاتر خپله فیصلو کې رحم پی وکړو مبرې کړي چې دا بری مې کړې شته که نهشته دی نو قانون په خپل ځای د کبیرې ګنا سزا په خپل ځای د مخلوق د حق سزا په خپل ځای د صغایرو دپاره خپل یو قانون خو د الله رحم د دې ټولو دپاسه دی هغه بیا قانون نه مني قانون نه بیا ډګره ورکوي قانون پانسی کړی دی او بادشاہ ته رحم درخواست وکړي زه په مخه دې خما بری کړلې نو الله پاک چې دا پروردگار په انسان دا کرم وکړ چې په دا اخیری وخت کې په جب ورته دا کلمه جاری کړو چې لا اله الا الله بزاد الله رحم دې دخل الجنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا الله نوم الله اکبر دا الله د نوم عظمت دا هارون الرشید بیبی دا زبیده دیره نیکه خزاوه زر غلامان و وینزه ساتلی و زر او طولی ده قرآن شریف حافظانو ویچه ده ما پا کور که جارو کم انسان ویچه ده قرآن تلاوت کهی ما لچه لوتده کهی که ده قرآن تلاوت کهی ما تا چه اس بانده گده چه و کتا چه چه ام ده قرآن حافظی چه ده ما پا کور که ده قرآن تلاوت کهی او حج لچه بطلا اعلان بیو که چه سمر فقیران مسکینان بیوسه دی ما سر بده زما پا خرچ حج لزی او یو عظیم خدمت ده کلی ده پا خپل زمانه که او نهر مکه مکرمه تر اوسته ده او ده خاون و سر انتهایی مینه و ده بادشاه ده هارون رشید ده تره لورم و چه کلم را شو چه پا خوب کیولی دلا زبیده اللہ ده سر سو کلل و چه کل اللہ تا ور مخامخ شما گوره اللہ تا در دل دیر گران کار ده حضرت عیسی علیہ السلام نے جب اللہ تپوس کی انت قلت للناس اتخذونی و امی الہن تا دی خلق و طویل ہو کہ زما و زما دا مور عبادت ہو کے اللہ تب پتہ دا چدا دن دی بیلے خو پا دی عیسیانو یو حجت قائم ہے وہی کہ دی عیسی علیہ السلام نے اللہ دا تپوس ہو کی اب جواب ور کی قرآن شریف کے اللہ فرمائی ما خو ندی بیلے ما خو چی سبیلی اللہ تا تب پتہ دا لیکن دمر بدا اللہ دا آغا خبر زوری که دا عیسیٰ علیہ السلام دا هر ویختن بدا خوالی پلیوی نروزی دا اللہ دمر الوی جلال دی با هر کیفا نوی چی مخامخ شم زبیده صدی رولی دی اوز اللہ طبیلی شی چی دا شیمی رولی تا خود صدقیم کردی دی کنا حجون دیم کردی دی او خلق دی پا خیراتی حجون نم بوتلی دی او غریبانان لدی دیر پیسیم ور کردی دی خود زلیخی دستا کمال نیده دما کارو ما دا بادشاہ را ترلور پیدا کلی ما دا که حسن پیدا که بادشاہ می در بانده مین که دا غی نکال لاره نو که یو غریب کور که می پیدا کلی و تا صدقی کولی شو سم فما حسن نوی در کلی فتا بادشاہ لاره تو کلی سم فما مال و دولت نوی در کلی نو تا دا خیراتونو صدقی کولی شو سم فما اقل نوی در کلی خو لیوانه با گرده دیل تا که با لاره اوس پیمی بیدلی دا خوار سو ما در کلیو تا پا کسی دی برا پیدو شما چه خدای غر که شما لالم برباد شما ناز بخم دی بخم دی بخم دی زبیده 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 بخم دی زکا چه یوزل تا نوڑه رو چه تکلا تا پلیتنا او خلکی دی چولا خلی تا دی نزدیکلا که دی که موازن بانگوی الله اکبر نستاد سن لپتا پریوتی واقع وقت سرا چه بانگو ویلی شو انوڑای دی خلینا و اپس کلاو پلیت که دی که خودا او دما در نوم عزمت دیو کلو پتا دی پسر سمکلا نو بیا دی اغا انوڑای او چه تکلو خلو که دی واچولا زما در نوم دغه عزمت دی کردی پدیمه و بخلی در جنت دا اللہ در نوم عزمت
الله پخپل سی پر دیر خوشا لے گی چوے اللہ قسم دے اللہ پر دیر خوشا لے گی چوے اللہ قیامت بن راضی چوے اللہ اغلط نواز در کئی ولی بندہ ولی بندہ ولی بندہ سنی سغوالے وائے شابہ ابو علی بن سینا لوی سڑے تیر شوے دے لوی فلسفی و لوی طبیب او دا دنیا پا امورو کے دیر قابل ترین انسان دیر قابل ترین انسان او اللہ دا سے جبا حافظہ ورکڑی و حیران بشے صاحب دا نبراس عبدالعزیز فرہاروی رحمہ اللہ لکلی دی کہ دل اللہ دا سے حافظہ ورکڑی و چی یوزل بد یوشیتا او قتلیات بیو و یوزل کشتے کے سورو او یو سلی ور سرا پا کشتے کے ناستے او اغا سلی سرا یو قصیده دا آغا وی نابو علی ابن سینا تی واقشتا وی تراک پا دی سکے وی دامی بادشاہ لمدح جوڑا کڑی دا او بادشاہ دربار کی با اورم بادشاہان پا دی خوشحالی دل انام بیورکو چی دو اوکا تا یاد اکلا واپس ورکلا یو دل کتو سرا سبا دربارو لگید مجلس او لگید دا سڑی پاسی دا باندی سی وی بادشاہ سلامت ماستا پا مدح کی او قصیده جوڑا کڑی دا کی اجازه دی چی ویرم چی دو سنگا قصیده ورولا شروع یا پیو کرا یا دو کرا یا وی ابو علی ابن سینا بادشاہ تاوی سیب پر دے قصیده دا تاو رئی دا رده ندا وی نا نا خوی چی ما جولا کرا دا وی سیب دا خو ما تا یاد دا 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 ندا جولا کرا خو ما تا یاد دا گنیزا چی را دکا من را وی لے دا خو پاکی دو کرا وی دا باقی دا تزو وی ما وی ہوا یا ٹولا دو وی سلی راو غوخت خوار شے پا پا دے قصیده کی رخ پل نمر دن نکلے دے خدا یې ده ته یاد را هغه وی صاحب دا ما جوړه کړې ده نه مې د پلار خبر دی نه مې د بچي خبر دی نه مې د ښځه خبر ده ده ته څنګه یاد ده وی ښه وویره وه هغه دوه کړی ویلې وی ابو علی بن سینا ټوله وروله سړی حیران شو چې خدایه بیا ولسه پاره شو کې بادشاه سلامت خیر دي بانډیسي دې غږ ورته مه کوه ما فیکه خوا ورته بار دروازه کې ولاړو چې ابو علی بن سینا په دروازه وته په اسورو کلکې ول اسونې وه وی صاحب ما تا پتا را والا تا پتا دا چی دا قصیده خو ما جوڑا کرده دین خسو کم ندی خبر نو تا تا دا سنگ یاد شوا تا کم دیده او کتا او بیا زما یا واقشتا او بادشاہ تا دید ورولا بیا کشتے که دی چرا لراک لاغا میو کتا کرده دیتا حافظه وی او جناب دا وگونو طاقت سمرو دا بشپی مطالع کولا نو بخار که دا مسگران ندی اغیب دا لوخ جو تکار بے ختم نو بادشاہ تے اوزل وی وی سیب دا بخار کی دا مزگران تک تک کئی دا شپی مطالعہ نشم کولے بادشاہ وی تک تک کم دے مون خو نورو وی زخو آورا دا بادشاہ محل دا دریاب پغال و خار نبارو وی سیب نشم کولے مطالعہ بادشاہ اعلانو کئی دا مزگرانو تاو چی دا شپی بکار نکے وی زمان طبیب کی دے زمان ڈاکٹر دا شپی مطالعہ کن اگی بند کل بادشاہ اوزل وی چی دا ابو علی بن سینا جوڑ چی تا دکاندار سر روان را غلی دا چه ده دشکه مشکه به دیغش دی وغا بگران ور کردی نو پا می پیدش پی کارو نبن کرد وی ده تا غاگ مکوه ابو علی تا خود تاسو اغیی تاوی چه خپل کار شروع که اغیی ده شپی بیا تکا شروع کل ده سار وقتی بیا شکایتو کسی سیب بیگا خو بیا تکارو بیا تکارو ده خود ده غوگونو طاقت اللہ ور کردو او ده سترگو طاقت سم رو ده سترگو بادشاہ دوربین جوڑ کن پا قلاب ناستو قافلی تا بی قتل وی سیب داده سے جوڑ کن وی دا چه قافله دا لره دا نرازی نو زبا پا دی گورم که سمره کسان دی او دا سوک تی و سوک ندی یوی سیب بلا تاوان دیو که ما که نا وکن زبا دا دا دار سوه ما وی رازه چه تجربه و کو بادشاہ خپل دوربین که گوری او ابو علی ابن سینه که نو قافله را روانه دا بادشاہ ورطوی وای کنا زبا دوربین که گورم ما تا خوخ کاری او تا گوره سدی وی سیب دو نخردی او سونه دی او اوخان دی او دادا جامعه چولی دی پورت بیان شروع کن او سیب خواگه خوری خواگه خوری بادشاہ و تره چه عجیبه خبره دا زد تک دادا عرص خود تا پستر گو طاقت زیادتی او دیلی دل خود خواگو را تسر پتاو لگه دا خواگه خو بغیر دا خلی دا سکی نپت دن لگی دن اخو پا میلونو لر را روانه دا قافله تا تسر پتا لگی چه خواگه خوری وی مچان پی بنگیگی مچانیم لیدل مچی سری دا ملونو پر افتار اینی دا اللہ یو قوت و طاقت عبدالعزیز فرہاروی رحمه اللہ دا دیر شکالو پا عمر کے مرد غریب دا سحر دا لاسا
زبردست کتابونه لیکری دی زمونږ دی ملتان علاقه کې دغه رحیم یار خان دی علاقه کې دفن دی او ځان له فرهار دغه کې وکړل دی دا نبراس چې کوم د شریع قائد شرح ده دغه لیکل ده ناشنا عالم دی بهترین د چې پس خیګم د علم ته پس خیګم دغه دا واقع لیکل ده نو ابو علی ابن سینا دا خواجه خرقانی رحمت الله علیه ابو الحسن دربار تراغی چې څنګه راغی چا ورته وی الکه بلا فلسفه دی یاد کړو تیبونه خدای نیک بخت چې د نیکانو تم نږدې شه کنه د سکی بادشاه سره ناستې وی څوک لوی بزرګ دی نن سبا وی خرقانی رحمت الله علیه وی زور بشون چې راغی کې ناستې خو په اسور راغی او د دربار خلک هم دي وسره لوی دوم دام کې خدا نیکان بزرگان چی دیم سر لیو انجکشن وی چی دا نشت او باسی چی که ناستو ویسیب یو وزیپه را تاو خوایا کبر پا شکل که وی یو تکی را تاو خوایا یو وزیپه او خوایا چی دا ما پی لگونده کار برابر شی ویده اللہ نمخ لکنه لا اله الا اللہ دیسر بده اللہ پا علم که برکت پیدا کی رزق که بده برکت پیدا کی افتونون بده اللہ ساتی جنت که بده لفیده در کی اخیرت که فیده در کی قبر که فیده در کی زلد صفا کی بلا فیدی ہے ورطا ذکر کلی دا اللہ دی نوم که دا فیدی دی ابو علی بن سینا ورطا وی ورطا وی یو ٹکی تا گور ہو دونا پیدو تا گور سمشیرہ تا خایا یو ٹکی تا گور ہو دونا پیدو تا گورا اغیق بچن اس خجو لک لس پینزل لسی دونا تو کی بے یو ذیکل ماجون مرکب بیتے جوڑ کا کن یو اوات اسا وی زخرا وی تا پس پوئے گی بزرگان دا چاس پرواز دی اللہ کدا سی زکر زخرا وی تا پس پوئے گی بس ابو علی ابن سینا نا خوالے ہو بیدے چی زخو دی پشرمو نو شرمو لم ما تا خوری پا طول مجلس کے خر ہوئے او دا سر شاگردانم ناستی او طول مخلوق ناستے دی خود ماده لوی قدر و عزت کئی او طول خلق و مخی دی خر ہوئے خوالے تیو بیدے و رنگ زیر شو بلکل تی زمک دا خپونا و تختی دا خواجہ خرقانی رحمت اللہ علیہ ورطوی ابو علی ابن سینا ولی رنگ دی زیر شو خوالے در نو بیدے سو چلو شو وی سیب پشرمونو دیو شرمو لم رسوا دیکلم خر دی راتا ہوئے اوہو یو خر لفظ در کے دون انقلاب راوست یو خر لفظ چی خوالے دنو بیولے او دا رنگ دی بدل شو او دا دی رسوے خبرو چل لنا یر شو نو دا اللہ نوم چی حقیقی والی جس عمر انقلاب بدر کی پیدا کی اللہ نوم او دا اللہ لفظ سڑی کے دا سے انقلاب پیدا کی سڑی نا سڑے جوڑائی کندراتو دا کائنات جوڑائی کندراتو دا کائنات جوڑائی چیتی اوت کائناتو نا کندر جوڑے گی دا اللہ نوم دا پہ انسان کے انقلاب راو دی اللہ نم سر جوڑ پیدا کا جوڑ اللہ ذکر کوا ہر وقت کے جب اسا اللہ ذکر کوا سمرچ بندہ اللہ یادیو سمرچ یادے سمرچ یادے دمرہ دے اللہ یادے تو بس تلش اللہ نستلی کی گی تو چی سمردان اللہ تنیز دے کے اللہ غین ازیاد تا تزان در نیز دے کے اللہ یادو البکر دی نم دا خلے پدا غیبت تلش بے خان مجلس کے غیبت کنزل یو دا یو سپکا و بل دا بل سپکا خنر چی تسبیز آنسر او ساتے او پاگی اللہ اللہ کے لا الہ الا اللہ پہ وے تسبیز مذکر دے مذکر تسبیز زان لا عبادت نری دا دا عبادت دا یادولو دا شمیر یو بہتری نظری یدا چی تسبیز در سرنی اللہ با دی یادنی او چه تسبو سر دی پجیب موبائل لدی جیب تا گوتی دن نکلی او تسبو سر او جنگی دی اللہ نم بذر تا یادی گی که بنا یادی گی یاد بشی